یو منٹ اللہ لورکا او اللہ به پورا رز چې کم درس ناج ما والی بیا یو منٹ اللہ لما خام ورکا در پورا شپبا اللہ چې کم دنو زما والی نوسته کنه زما عزت من نور سوای چې الله جل شانو خپل ذمہ داري کې ارسخ اخلي انا الذين بلغ هذا خبر وما تنخكر نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته امید لرم چې تاسو ټول به خی خبر خوشاله یې او چې کوم ځای کې هم یې الله جل شانه دې تاسو خات آباد او خوشاله ساتي زما عزت مندو یو عمل تاسو سره نن شیر کوم او د هغه عمل الله جل شانه ذمہ داری خپل اغسته ده حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنہ فرمای ما دال سره لیکلی مکمل تفصیلات حضرت ابو دردا رضی الله تعالی فرمای چې کم یو سړی سحر مصپسی او ماخام مصپسی دړه د صدق نه یا سرسری دا به کوم شرط نشته ګوره که دړه د صدق نه دی یا د سرسری وي نو الله تعالی به څوک یو خو به ټول غټ غټ چې کوم کارونه دي ستا پریشانانی دي غمونه دي هغه به الله په خپل سر والي صحیح شو هغه به الله څنګه په خپل سر والي چې ستا کوم پریشانی دي هغه به الله ختم کړي تا نه به غم الله ختم کړي او ستا که غټ غټ کارونه که نه الله وایي دې کې به تا ته زه خپله مدد کوم چې او کومه دعا چې کوي هغه به الله قبلوي چې کوم یو سړی هم ساره ماښام دا وایي زنانۍ نارینې هر څوک نو غټ غټ کارونه به الله جل شانه هغه په خپل ذمه والي او هغه به آسان کړي ګوره که نه یو خو الله خپله ذمه من دی چې یو شی واغسته که نه نو هغه به خود تا ته آسانیږي او الله یو شی نه خپل ځان بر یو ذمه کو هغه به خود تا ته مشکل کیږي نو زما عزتمندو دا په ذهن کې دا شی واچوئ چې کوم یو څیز الله خپله وعده وکړي خپله فیصله وکړي نو با زما تا ته بیا فکر کولو ضرورت نشته هغه دعا سره سورې توبې بالکل اخیری یو آیات دی هغه څنګه دی حسبی الله لا اله الا هو علیه توکلت وهو رب العرش العظیم که ډېر ټایم ستاسو لګي زما عزت مندو ډېر زیات نو یو منټ پر لګي یو منټ الله له ورکا او الله به پوره رز چې کوم دنه ستا ذمه والي بیا یو منټ الله له ماښام ورکه د پوره شپه به الله چې کوم دنو ذمه والي نو بس ده که نه زما عزت مندو نور څه وایي چې الله جل شانو خپل ذمه داري کې هر څه اخلي د دې نه بلغه ډخبر او ماته نه ښکاري د لوی الله په نوم سپارم د الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.